میزان بینک څخه خوا کې موجود ما دلته کې چې کوم نن اوس فائرنګ وشو او دوه کسان شدید زخمیان دي ویل کېږي چې دا د بټاکړي دي نور حالات څه دي نور به معلومات کوو خو دا دوه کسان چې کوم نن شدید زخمیان دي دغه دکان کې وویشتل دي دکان څخه او رسکو والا راغلل هغه یې وړل اوس په معلومات کوو چې آیا دا کسان دي څوک او دا وجه څه ده حالات انتهایي خطرناک دي یو پکې چې کوم نن وینه ډټه تلې ده په معلومات کوو خو دا دغه دي چې رسکو والا مراله او دو کسان انتهایی شدید زخمی دي.